سلامونه و احترامات مې ومنئ. عمران ملکزی یم او تاسو د لینکس هغه فل کورس تعقیبوئ. محترمینو، دا په اصل کې درېیمه ویډیو ده، خو چونکې مونږ څخه په اوله ویډیو کې د لینکس کنفیګریشن پاتې یو یا انسټالیشن. دا ډېره مهمه ده چې تاسو باید دا لینکس په خپل اپریټینګ سیسټمونو کې په خپل بخښنې سره په خپل لیپټاپونو یا په کمپیوټرونو کې انسټال کړی وي. که چیرې دا تاسو سره نه وي نو تاسو دغه سیریز پر مخ نشئ وړلی. په دغه ویډیو بس دا اوله شماره ولګوم، نور به ایډیټ کړم، هغه 2-3 به یې کړمه، چونکې دا ویډیو تر ټولو مهمه ده. په تیورۍ به نه ځو چې څنګه کولی شو لینکس په VM Workstation یا په VMware کې څنګه انسټالیږي. که چیرې تاسو د VMware په اړه معلومات نه لرئ، د یو لنډ شان معلومات به زه درکړم. دغه VM Workstation څخه چې دا مونږ د دې سافټویر په انسټالولو سره کولی شو نور سافټویرونه یا نور اپریټینګ سیسټم یې لکه لینکس او وینډوز که چیرې دا مو انسټال کړو نو کولی شو هغوی څخه هغه هم په خپل کمپیوټر کې انسټال کړو، یعنې یو کمپیوټر د بل کمپیوټر په منځ کې داسې. که چیرې تاسو غواړئ چې ډیپ معلومات لاسته راوړئ نو تاسو کولی شئ چې د سټارټ ماسټر افغان اکیډمي په نوم هغه یوټیوب چینل چې ده هلته لاړ شئ او د هغه په اړه ټول معلومات لاسته راوړئ. چون د یوټیوب چلوونکی زموږ استاد ماهر افغان ده، چون هغه زما استاد هم ده، نو هغه په همدغه کې پروژه هم کړې ده پوهنتون لپاره. نو تاسو کولی شئ هغه څخه ګټه واخلئ. هلته نور ویډیوګانې هم پیدا کېږي. که چیرې تاسو شوقیان وئ نو کولی شئ هغه څخه ګټه واخلئ. بس نه غواړم دومره وکړم ځکه زموږ درسونه به ډېر په عملي برخه باندې سره ښیږي، په تیوري موږ دومره نه ځو. انسټالیشن ته راځو. دا چونکې ما سره په وینرار کې ده، دا نو لږ صبر به ورته وکړئ، لږ صبر شئ. دغه ده راغی VM Workstation لانچ، یس به یې کوئ. ما سره چې کوم VM Workstation ده دا 14مه نسخه ده، دا نوی راغلی. نو کیدای شي که تاسو دا ویډیوګانې وګورئ شاید د باندې ډېر وخت لاړ شي، او شاید په یو کال یو نیم کال بعضې سټوډنټان چې هغه نو کله چې پوهنتون ته راځي نو بیا هغوی یوټیوب کې سرچ کړي، دا ویډیو شاید تاسو ته ډېر وخت بعد در ورسېږي تاسو په لاسو کې، خو د همدغه ویډیو څخه په ګټه اخیستنې بیا تاسو کولی شئ چې دا بله نسخه دا 14 پرو ده ورکسټیشن چې ما سره ده VM Workstation دا هغه ده، او دا وګورئ 14 پرو ده، صحیح ده 14 پرو، او نور هغه به هم راغلی. زه به دا کوډ کاپي کړم، دا د اکټیویشن کوډ ده، دا تیار کریک ورژن دي په انټرنیټ کې پیدا کېږي. کریک ورژن هم شته خو اصلي ورژن هم وي، او که چیرې تاسو کریک ورژن نه استعمالوئ نو دا تاسو یو میاشت لپاره فري ورکوي. په نیکس باندې به کلیک کړو تر څو دا موږ سره انسټال شي. نیکس به یې کړو او انهنس کیبورډ، او دا مه ټیک ماروئ. او که انټرنیټ لرئ نو ټیک مار کې مشکل نشته، که ټیک ماروئ که نه ټیک ماروئ، خو زه یې نه ټیک ماروم. او تاسو ګورئ دا چې کوم بای ډیفالټ کوم ساحه کې انسټالېږي هغه موږ سره د C ډرایو ده. دا ډرایو موږ چینجولی شي دغه سایز څخه، خو زه غواړم دغه C کې دلته چې تاسو کلیک وکوئ که نه دلته نیو فولډر جوړ شو مثلا، خو تاسو کولی شئ دا پات ورته چینج کړئ. نو بیا تاسو خپل هغه د مرضي ده پات ورته چینج کړئ. دغلته چې کلیک وکړئ مثلا په D کې غواړئ، په هر شي چې غواړئ، خو زه په C کې غواړم دغه VMware په نوم چې د دغه ساحه کې در راتسب شي، او اوکې به یې کړمه، صحیح ده. او نیکسټ یې کړه، او نیکسټ یې کړه، او نیکسټ انسټال باندې کلیک کړئ. ډېر په کم وخت کې انسټالېږي، دومره درون سافټویر نه ده خو ډېر کار موږ ته کوي. دا نو د انټرنیټ په دنیا کې یو غټ ایولوشن ده چې دا VM Workstation منځته راغلی. د VM Workstation کې موږ سره 2 ټیبس دي، یو ټیب 1 ده، ټیب 2 ده. موږ چې کوم استعمالوو دې ته ټیب 2 ویل کېږي، او دا نو د اپریټینګ سیسټم په سر کې چلیږي. مثلا په وینډوز کې دا موږ انسټالوو، د ده په سر بیا بل وینډوز، خو ټیب 1 داسې ده چې هغه بیا د هارډویر په سر، مثلا د مثال په توګه هغه نو بغیر له وینډوز څخه هم نسي انسټالېږي، یعنې اپریټینګ سیسټم د نیاز نشته. هغه داسې یو بل سافټویر د هغه به ورته ډاونلوډ کړي، د هغه په سر دا وچلوه، ښه صحیح کار کوي. تاسو کولی شئ ورڅخه ډېر ګټه واخلئ. دا ډېر فایدې لري. د مثال په توګه موږ کولی شو ریم، حافظه، هر شی د کې شیر کړو، او په ریل نیټورک کې موږ خپل ریم چا سره نشي شیر کولی چې دا نیمه یې ریم ته واخله او نیمه یې ریم دی د واخلي. خو دلته په VM Workstation کې چې دا موږ سره کولی شو دغه خپل ریم، حافظه، میموري دا شیر کړو. لږ به صبر نور هم وکوئ، او دغه آی تینک دا کمپلیټ شو.
او لیسنس تیار ما سره شته زه به هغه کومه پیج به کومه دا لیسنس ده اسکیپ به کو او فینش او تاسو که څنګه ګورئ دا نو ویم ورکسټیشن ده صحیح ده او دا ما انسټال کړ فعلا دا به اوپن کړو لږ به ورته ویټ شي تر څو اوپن شي سمه ده دا نو اوپن شو ګورئ ورونو اوس موږ راځو موږ سره د مثال په توګه هیڅ کوم نوی اپریټینګ سیسټم نشته موږ مخکې نه ده انسټال کړی او که چیرې غواړو موږ سره انسټال کړی هغه اوپن کړو نو د اوپن په هغه به هغه کړو که چیرې موږ سره انسټال نه وي او دا کولی شي په نیو کریټ ا نیو ورچوال ماشین زه دغه کالینکس دغه ایسو فایل چې ما سره ده که نه دا تیار ما سره شته تاسو له انټرنیټ څخه کولی شئ دا په فری نسخې پیدا کېږي په انټرنیټ کې شته تاسو ځان ته ډاونلوډ کړئ چون ما سره دلته انټرنیټ نشته چې زه تاسو ته وښیم خو تاسو کولی شئ لاړ شئ انټرنیټ ته په ګوګل کې سرچ وکړئ کالینکس او کوم نسخه چې زه انسټالوم دا 2023.3 چې هغه دغه نسخه ده 160 بیټه ده خو دغه به زه بیا انسټال کړم لږ صبر شئ create a new virtual machine او دغه ریکامند هغه چې ده که نه همدغه ټایپیکلی همدغه به ووهي او نیکسټ باندې به کلیک کوي او دلته مونږ ته ښیي چې کوم ساحه کې دغه هغه چې ده ایمیج چیرې ده نو دلته تاسو براوز باندې کلیک کوئ سمه ده یو دا ده یو دا خو په دغه اپشن کلیک کوئ براوز باندې کلیک کوئ تاسو کوم ساحه کې ده تاسو هغه لینکس زه به راشم ما سره په ډرایو ډي کې ده دغه ډرایو ډي ده سمه ده دا ما سره کالینکس 2023 دا مې هغه کوم سلیکټ بیا کوم اوپن بیا کوم سمه ده اوپن هم کړه له هغه څخه وروسته په نیکسټ باندې به کلیک وکوئ نیکسټ شو او دلته به ورته لینکس انتخاب کړئ سمه ده لینکس او دلته به راشئ او دلته به اکچولی دغه انتخابوئ دغه ده other linux 5.6.x kernel 64 bit دغه انتخاب کړئ دا موږ ته کار کوي صحیح ده دا به هغه کو او نیکسټ به کوي او تاسو کولی شئ نوم بدل کړئ زه ورته کالی لینکس کالی لینوکس صحیح ده زه نوم بدلوم کوم بای ډیفالت پات چې د موږ سره که نه هغه موږ سره په سی ډرایو کې ده دغه ډرایو ته کولی شئ بدل کړئ براوز ته به راسم او زه غواړم ما سره چون په سی کې حافظه نشته زه وایم په ډي کې راته ثبت که یا هغه که او یو نوی فولډر جوړ که هغه ته وی ام او دغه وی ام اخن سره چون کالی ویم کالی په نوم دغه یو فولډر راته جوړ که او دا کې راته ثبت که صحیح ده ویم کالی په نوم راته په ډي ډرایو کې دا ثبت کېږي یا هملته ذخیره کېږي نیکسټ بیا کوم څونه غواړئ ورته سایز ورکړئ نه دا ستاسو مرضي ده زه غواړم ورته یو 60 GB سایز ورکړم ګورئ ورونه دلته موږ سره دوه هغې دي دوه اپشن دي سټور ورچوال ډیسک از ا سنګل فایل که چیرې دا موږ کلیک کړو نو دا به همدلته موږ سره په سی ډرایو کې مثلا په ډي ډرایو کې به موږ ته ذخیره کړي بغیر له دې څخه چې کوم بل ډرایو درنه په منځ کې وخت کې که چیرې د په منځ کې نور فایلونه بیا اچو په هغه وخت کې دا بیا سایز غټېږي او څونه چې سایز یې فعلا هماغومره سایز اخلي که چیرې دا موږ سره سپلیټ ورچوال ډیسک انټو ملټیپل فایل نو دا په دې وخت په دې هغه کې نو موږ سره په همدغه دقیقه کې 60 GB ځان ته بیلی خو هر وخت تاسو کوشش کوئ چې دغه باندې به کلیک کوئ سمه ده او نیکسټ باندې به هغه وکوئ او دلته کولی شئ کسټمایز هارډویر کې مثلا دا خپل بای ډیفالت څونه سایز یې نیولی د سایز زیات کې اوس وګوره دا تقریبا 988 MB ځای نیولی د ده هغه چې ده دا ریم چې ما څخه نیولی که نه خو زه دا کم دي زه غواړم دا ډیر شي او باید حداقل 2 GB څخه کم نه 2048 به تاسو هر کله 2048 2 GB مو سره 2048 کېږي او 2048 ته به کې او هغه به اوس ګوره موږ سره تقریبا 60 GB حافظه شو 2048 MB چې دا د میموري دلته هغه ته ریم ته ویل کېږي دا د ریم سایز ده او 2 دانې سی پی یو کور ځان دا اخیستی بس کار وشو او فینش باندې به کلیک وکوئ څخه یو ثانیه او 2 ثانیې به صبر وکړو ګوره دلته به راشئ پاور اند دس ورچوال ماشین د باندې به کلیک وکوئ او لږ به انتظار وباسئ تر څو ګورئ دلته ګوره موږ سره څو اپشن ورکوي انسټال ګرافیکل انسټال نور اپشن یې هم دي مثلا که ته غواړئ د کمانډو په واسطه انسټال کې هغه تا مرضي ده خو زه ګرافیکل شکل غوره کوم چون په ګرافیکي شکل به تاسو ته هم واضح شي
او دلته ګورئ تاسو څخه دغه ماوس د هغه ورکېږي دا کرسر نه د په منځ کې ورکېږي نو د حل لپاره کنټرول او الټ بټن تاسو په یو ځای پریس کړئ او دلته موږ ته بیرته ماوس ورکړه صحیح ده بعضې وخت دا ورکېږي او دغه صحیح څخه دا نو سایز غټېږي دا فول سکرین سایز اوس نو فول موږ ته ښکاري او موږ کولی شو چې فولن بیا ماوس راڅخه ورک سو او ماوس مې بیرته پیدا کړه سمه ده هغه تاسو مرضي ده اوس ودرته به صبر وکړو تر څو دا خپل سټارټ اپ کنفیګریشن خپله وکړي لږ بایوس مایوس چک شي که مشکل به انشاءالله پکې نه وي دلته راشي ورونو تاسو سلیکټ لانګویج خپل ژبه انتخاب کړئ انګلیش به ډیفالټ صحیح ده همدغه به وکړي تاسو هم هغه ستاسو مرضي ده هر ژبه چې انتخابوئ فارسي هم پکې شته او هغه نور شی چې انتخابوئ خو انګلیش نړۍ په انګلیش چلیږي فعلا که نه انګلیش مې انتخاب کړو که عربي پوهېږئ عربي ته لاړ شئ کوم بله ژبه ښه او خپل لوکیشن زه به همدغه یونایټډ سټیټ ورکړم ورته او کیبورډ به هم امریکن انګلیش باندې لږ به نور هم ویټ شو تر څو هارډویر سکین کی پیدا کی انسټالیشن میډیا لږ صبر کوئ صحیح ده دا نو فول سایز ده زه به دا لږ مینیمایز کړم دا بیرته دلته راوړو د ویډیو لین انشاءالله ډېر کوشش به وکړو چې تر څو د ویډیو لین ډېر نه سي چې بیا محصلینو خو داسې خلک دي چې لږ ویډیو ډېر ورته دا وګوره څومره غټ ویډیو یې کړه مړه نه وروره خو لږ صبر وکړه چون دا دوه بیل ویډیوګانې دي خو چون مونږ په یو کې کور کوو تر څو دا کورس زر کور شي او تاسو ورڅخه ګټه ترلاسه کړئ سمه ده نو خیر ده ورکېږي مه زده یې کړئ مړه کوشش به ډېر کوو انشاءالله زه هم کوشش کوم تاسو هم کوشش کوئ او آی تینک برخه م راغی ښه زه به دا پکې باندې تر څو مزاحمت کوي لږ